دردی یو غلط کله کله الله د ملائکو حال بیانې چې هغې ته ولې آلی هوایې هغې کې صفت د الوهیت شته سورة البقرة کې نور راغلي دوه دیرشم کې چې الله تینه تپوس وکړه چې انبئونی باسمائی هؤلاء اے ملائکو خبر راکې ماته په نومونو دې څیزونو سره ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یې قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قريب اقرار كيف لا علم لنا يا الله من تهيس علم من نيو خبر لذا رد فارت ور يا مشركان لما لا يكون خبر انما انا كريم من تعلم نشتري اتا سويدي دارسنا خبر دي سوره نام كي پورا سلم اياتو وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم ديك ورسره الجنات ذكر راوي مشركين بالجن ديك ويلو سلم آيات سورة انعام كي غرزي الله سرى شريكان سوك الجن فيريان ديو سرى شريك كري الله پیدا كري دي وسنگ داو سرى شريك شو وخرقوا له بنين وبنات ور الله سره يوم زامن او ملون دوانه ولا ویلی دیخه بنین او بناتو چاول زامن ثابت کری چالونا مشرکین بالجن او بالملائکه کله چې قران رد کړي د مشرکین بالجن نو خاص کر په واقعې د ابلیس کې چې واقعې د ابلیس راضی کنا یا سورۃ البقره کې یا سورۃ عرب کې یا سورۃ کہف کې مرتواها کې نڈیر زینو کے راضی نہر دے پکے ردی پدی باندے چہ جننا تو مشر خو ابلیسو کنا شیاطینو راغن خبر ہے ناغس اختیار ہو چا اللہ و توی خوش شا عراف کے دیر لسم رایت کے راضی قال فہبت منہا وی اللہ چہ خوش شا دے زینہ فما یکون لکان تتکبر فیا حالا ندی لائق قدل تلویو کے فخرج انکا من الصاغرین راوی شاله کنه جنات سرسدی هغه مشر سره ایسه اختیار نه ونو چې الله راو شاله نه بیا تلی شي واپسو رد کی پاغی باندې جناتو کې اختیار نشته سوره سبا کې وی دوله سمایات کې چې ګوره سلیمان علیہ السلام له کارونه کولو حتا سو هغه په غیب پوئیږي هغه د خلقو د حال نه خبر دی چې څه شی رک شي نو دا به وایي چې پیریانو ماماګانو پیری خبر یې کنه سورۃ سبا کې وایي دولسم کې ومن الجن من یعمل بین یدی باذن ربه ډېر د پیریانو نه داسې وو چې کار به یې کو د مخې ته د الله په حکم سره تابع کړي وو لکه مسخر کړي وو او چې چا ویلي وو چې دوی په غیبو پوهیږي نو بیا ورپسې ویلي وو پنځلسم او شپاړسم کې فلما قضينا عليه الموت قال لكم فابان مرغ راوستو ما دلوا على موته الا دابة الارض فريا نو خبر چي مرد هي وتكاتو اپو يد چا غدي ود خبر نو چ مرد داو چ كلا پريوت فلما حر چ پريوت ن تبين تل جنو فريا خلق تو معلوم شي چوي دروغ جنو اسوي چ مون پغي پويگو سليمان عليه السلام نه خبر الگیا ہے سہ کارونه کوي غپي وه په دریا بنو کې کتا سو تپتوي چې ده مړ ده تاسو په خاطر تي دي لوي الله كانوا يعلمون الغيب ما لبسوا في العذاب المهين هل تدوا معني مشركين بالكواكب ستورو کې هډيري کسي جوړ کړی دا ستوره خده دا خراب ده دا ستوره نیک بخت ده سعد ده دا شقی ده نحس دے دے ابازو پا قسم فن جوڑ کرے خواہ دے او فن جوڑ کرے خلقو پس تو رو کے قسمونا جوڑ کری دی اسم دا علم را روان دے خلقو استا تالع وی سنگ ہے تالع نوی پتہ لگی ورا کسو کواد کئی کنا نمخ کی نجومی لے لڑشی ویدو دے پلانے جنے سر رشتہ کوما تو زما تالع امو گورا و داغی تالع امو گورا علیکہ تالع والا انو گوری بارے دا چاوی نو چې تعلیم یې برابر نه نو بیا سر رشتہ نه کوي
وی زمون کوربا سمرا نشی یمون تیوی چستا تالی او دی تالی کڑیر پراخ دیکن دستورو که دا مطلب اللہ دید پار پیدا کری دی دم را غٹ اعتقاد دی دی خلقو بستورو باندنو خوا دا طول شرک دی نبی علیہ السلام ویلیو چستورو که اللہ دری صفتون پیدا کری بس سیدی زینت دا اسمان دے زینا السماء دنیا بمصابیح رجوم اللہ شیاطین دی شیطانان پوشتیش دا غید پار عذاب دی او ابن نجم هم یحت دون خلق پلار ممی دا قدری دی او چاچی بکی دا دین سیوا بلا شعباو لٹولا دا دروازہ دا شرک یا کلاو کلا کارا حدیث تکن دا دی دریون سیوا چی بکی بل چا سومن تو دا شرک دی دی غدری ارکلی دی دی نزی نتمنی اونی رجوم اللہ شیعاتوین و اسنا ہوئی دی کی دا کار دا سطور چراو خجن ملک بادش دا سطور چراو باشن جگڑی و پسادی و سورة انعام کی رد کرے پا مشرکین بالجن باندے دے ابراہیم علیہ السلام پا واقعہ کی چاہو توی چیدی سطورو کی سشتے سلو رویا کی ہوئی سورة انعام فلما جنن علیہ اللیل را آکاو کبان قال هذا ربی ابراہیم علیہ السلام سطوری ولی دو وی خداب زمع ربی دے بایوال کارو نکی اجی دے پریوزی فلما فلا قال لا احب العافلین کہ پریوت نے ابراہیم علیہ السلام یہ زخد خدائی توب مرتبی نورکم سطور لہ دا مطلب محبت خدائی توب و سر نساتم اسی خو سر محبت ساتم چی دا اللہ مخلوق دے زمان دا پار خائص دے زمان دا پار ہدایت دے دا ٹھیک دا تو دا خدائی توب محبت نا چی دے با دا نفع و دا نقصان مالکی دے با ذلت و عزت خلق لورکی دے با خلق کورونا سمی روانی دانشتا با لا احب لا فلی دغسی سورہ صافات کے خاص کر سورہ سواد کے اور سبا کے دی کے مشرکین بالجن تغیرہ دی اکڑے دی رخکارا سخر لکم اللیل والنہار والشمس والقمر والنجوم سخرات بے امرے سوری دی اکر نور دی اکر سپومے طول دا اللہ دا حکم تابدار دی دی کے سو اختیارات نشتا دے تسلور قسمہ مشرکین دی بالعباد الصالحین او بالملائک بالجن بالکواکب دا تفصیلا راضی خاص صورتوں کے لس اربعیات ذکر شو واخر دعوانا الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اربعیات دا حضرت شیخ رحمہ اللہ تعالی قرآن فهم و بصیرت پارو پیلیو چنگر دیو سڑے ماہر پا قرآن کی حتی یعلم اربعن چول اغسلور اصول نپیجن چی تعریف دا قرآن اسماء دا قرآن نزول حکمت دا نزول او آداب کہ اربعن مانا لغوی و مانا شرعی و اسباب دا نزول ناسخ منصور مثل اربعین تفسیر دا قرآن پا قرآن سرا و سنت سرا پاقوال و صحابہ و او پاقوال و تابعین و فی اعیدو آب اربعین تعیید دا پار سلور نورو چیغ جہاد انفاق تنظیم آداب لے اربع اند سلور مقاصد دا پارچ توحید رسالت صداقت دا قرآن و قیامت بے اربع اند سلور دلائل سرا چی دلیل عقلیو دلیل نقلیو دلیل وحیو او حلفو فی اربعین پا سلور و حصو دا قرآن کی چداول نتر انعام پورے انعام نتر کہب پورے کہب نسبا او سبا نتر اخرہ پورے لی رد بی اربعین رد کی قرآن پا سلور و فرق باندے چگا مشرکین دی یہود دی نسوارا دی منافقین دی
کاروائن لکه سنگ چرت کی پسلورو شرکیاتو باندی فی العبادت فی الدعاء فی العلم و فی التصرف مع اربعین سرد آغسلورو وعلى قسمون دا مشرکینونا چه بالعباد الصالحین بالملائکہ او بالجن او بالکواکب دل سر بعیات مخ ترشو یو لسم دادے چه ویوزح حاب اربعین قرآن دا دی وضاحت پسلورو اصول سرکی بالقصص والامثال وعجز الالهة ووهن الادلة چه باطل رد کی نغوازح کی پدی سرا چه کلا قرآن کی قصے بیان کی اگر دے عبرت پا رہی عبرت پا کدغی چه رد کی پا باطل باندے داغ دہری یوی عقیدی داغ عقیدہ دائی چه بغیر دا اللہ نبل سوک غیب دانشتا دا اولنا چه شروع کی قرآن نو دا ملائکو نا دلیل پیش کی چه سبحانک لا علم لنا واقعہ دا آدم علیہ السلام یہ دی دا پارا ذکر کرے وا بیار پسید وزیر علیہ السلام حالت کیا دخل زان نو خبر یوم نو بعض یوم مثال پا توروائیو یاد اصحاب کافو دا قصید صد پار بیانی دا باطل دا غی غلط یاقیدی دا پار کسو قدید قائلو چیر متصرف بغیر دا اللہ نبل سوکشتا عقید پارا واقعہ ذو القرنین ذکر کی سمرلوی بادشاہو ولیو اوغا خلق توی آئینونی بقوت ما سر خدمتو کے پاس ہے کہ سلیمان علیہ السلام واقعہ پیش کی امد دید پارا چی اختیارات نشتا تصرفات نشتا اللہ ما پہ امتحانو کنو نمگڑ بچے پیدا شو اختیارات ہی کیا سر نہیں نو پا قصو دا قرآن کی دا مطلبی چیغی کہ اللہ رب العزت یو پل دا قبل وحدانیت اثبات کی او بل پل دا باطل رد کی نو قصص دا قرآن سمنگ مخ کے ذکر کریو لکہ سورہ اعراف کیوں چیغی یو کم شپیتن شوروشی نوح علیہ السلام واقعانا تر اخرہ پورے دا قصص دا انبیاء دی قصص الانبیاء دی تویلش قرآن کی دی چیغی کی دا قائد پورے اسلائی سورت یونس کیوں چو واقعانا نوح علیہ السلام ذکر کی سناغا دا تشجیع دا پارا ذکر کی یو او یاکیوی وطلو علیم نبع نوح اذ قال لقومه یا قوم ان کان کبر علیکم مقامی و تذکیری بی آیات اللہ نوح علیہ السلام قل قوم توی یا قوم کتا سبان زمان بیان بد لگی او دچی اولارم اولار تقریر کوم دا در باندی بد لگی فعل اللہ توکلتو بس ما فاللہ توکل کردی چی سکول شینوکے فاجمی عمرکم و شرکاکم مقصد پکی تشجیعوی بہادری بیانی دا انبیاء و چی سمر بہادرانو یوسف علیہ السلام واقعہ چی ذکر کی سورت یوسف کی سلورم آیتنا تراخرہ پورے سلم آیات پورے گو دا ٹول تفصیلی واقعہ دا نبی علیہ السلام دا تسلی دا پارا استقامت دا پارا
چې مشکلات ډیر دي لیکن ته د یوسف علیه السلام حال یاد کا چې هغه باندې څومره امتحانات راغلي وو څومره ابتلاګانې راغلي وې او الله رب العزت ویلي وو چې ما مضبوط کړی وو او هر امتحان کې به سوال کوو چې الله ما بچ کې ما بچ کې ویلا تصرفانی کہہ دہن اسبوئی لے ہن دغتی سورت انبیاء کی جو پنزوستم آیات نا ترتا تیا پورے واقعات بیانی دا درد دا باطل لے پاری ابراہیم علیہ السلام وی سوکلن دا قوم بتانی امات کلو فجعالہم جو زعزن ٹولی تس نسکل ٹکڑی اکڑو اللہ کبیر اللہ یو کبیر سے بھی ہے باقی پریش ہو اللہ ملے یرجعون اگر پخپل زہرازی چپا غی کی دمعانو سمر لذت تے لذت پا قرآن کی دے فالی چیو سلی سرا سو شوق و محبت وی چیو یو یاد کی سمر باریکات تی لکه دغه ځای شي چې الا کبیرا لهم یا بل فعله کبیرهم هذا خاص خاص آیاتونه دي قرآن کې چې هغې کې څومره خور کوې خوز کوې نو دومره ترېنه خوشبویي پیدا کېږي هو المسک ما کررته یتضوع دغسې سورې قصص کې د موسی علیه السلام حال ګوره اگر سمر دا وقت دا انگلی دریافت دا پدی مسئلی پسی اللہ وی تاسو غفلت کی پراتے ہیں موسیٰ علیہ السلام دا دریو سلور روزو دے ہوئے دا انگل ور پسی اللہ وہ علیہ کامیابی نور کی نتلو علیکم من نبأ موسیٰ و فرعون بالحق اللہ مونگ تابا نے تلاوت کو وقی رکھنا تو قرآن تلاوت اللہ کی کنا تھا او خبر د موسیٰ علیہ السلام اور فرعون بالحق دیر حکمت نہیں پکی د مبلغ د پارا اور داعی د پارا ہو بکی دیر تسلیات موجود دی چب کم کور کی اوسا تو لوئے کو پچابانی تربیت کو دا پکې د مبلغ د پاره ډېر تسلیات دي که نه چېرېږم دا سورتونه دي خاص واقعاتو د انبیاو کې سورې سوافاتم پنځه اویانه شروع کی تر یو سل یو کم څلوېښت پورې ګوره ټول د انبیاو د واقعاتو نه ډک دي سورې سوات کې هم ولسم آیات نه اته څلوېښتم پورې اشورو د دین کړی دا چې پیغمبر پاک ته وی اصبر علی ما یقولون واذکر عبدنا داوود ذا الایدی صبر کوا لمتنګ وا د داوود علیہ السلام حالیت کا ذا الاید څومره همت ناکو الله تعالی څومره همت ورکړو دمر عظیم الشان پیغمبرو و سرداغی نا جالوت یا قتل کو حکار اونکو دا جو سوک جہاد نے انکار کی نو آغیت داود علیہ السلام حال بیان کا اللہ ہوئی چی پیغمبر دے و سر قتل کو گورا و قتل داود جالوتا لوے بلے قتل کا نفع آتا اللہ الملکا والحکمتا و علمہو اللہ پہ دے نعماتو یا انبار جوڑ کنو جہاد نہ کہ نو اللہ بدل سنے مت در کی نہ اللہ پدی مجاہد ور کی ہاں قصص دا قران دائی دے مطلب نہیں حکمت نہیں نواز کی قران خپل خبر فقصص سرا او الامثال بل بمثال نو قران مثال نہ ډیر د معرفت ډیر د تدبر او د فکر دی بعض علماء پا دی کتابون لکلی دی چی امثال القرآن
غټ غټ کتابونه پی لیکلی دي، ځکه چې سورۃ العنکبوت کې وی یو سلویخ کې چې الله ویزا مثالونه بیانوم، خو ګوره هر څوک پرې نه پوهېږي. وتلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون. الله یې په دې باندې عالمان پوهېږي هر څوک نه. یو عالم پکې تیر شوی غالباً چې مالک ابن دینار یا سفیان، چې هغه به د قرآن په مثال پوه نه شي نو جړل به وي، زه به عالم نه یم نو، ځکه الله وایي چې نه پوهېږي په دې باندې مګر عالمان. که نه دا د قرآن امثال ډېر د فائدې او ډېر د لطف دي، هغه که د هر څه دپاره بیان کړي. کله یې د قرآن د ماحول دپاره بیان کړي، چې قرآن سره ماحول جوړېږي که نه. که ته وایې چې زه ماحول جوړوم، زه خپل محله او علاقه آبادوم، نو قرآن سره آبادېږي ګورې. ځکه اول مثال یې دې دپاره ذکر کړی و، سورة البقره ولسم آیات کې چې مثلهم کمثل الذی استوقد نارا. وګوره پیغمبر چې راغی مکې معظمې ته، او ټول خلق په شرک کې مبتلا و، او ده ورته رڼا وکړه. د دې څنګه مثال دی؟ الله وی لکه خلق چې تیار کی، یو سړی راشي او هغه ځان سره رڼا راوړي، لاټین راوړي، چراغ راوړي، خلقو ته مینتونه وکړي دیارلس کاله چې دا واخلی دا واخلی، هغې وي مونږ په تیاره کې خوشحاله یو. نو ذهب الله بنورهم، الله تنا رڼا واخلي. دا مثال ګورې د هغې وخت دپاره نه، د مکې معظمې دپاره، دا اوس د هر کلي او د هر ملک د پاره دی ښه، چې قرآن ورته رسېدلی دی او هغې رڼا نه اخلي. نو الله وایي چې نه اخلي، نو بیا به یې تر قیامته پورې وانخلي. یا به قیامت کې هغه خلقو کې راشي، سورې حدید کې راځي چې چوک لور شي نو مؤمنان به ځي جنت ته، او منافقان به دغه دی پاتې شي نو رڼا به ترنه مړه شي. ادی به چغې وایي چې انظرونا نقتبس من نورکم، یا مؤمنانو مونږ ته صبر وکړئ، ستاسو نه رڼا اخلو. ا مؤمنان به ورته وایي ارجعوا وراکم فلتمسوا نورا، زه پنجپیر ته لاړ شئ، دا رڼا هلته کې ده، دلته رڼا څه کوي؟ فلتمسوا نورا فضرب بینهم بسور له باب، دیوال به ووهل شي، جدایی به راشي. یو دروازه پکې، کله کله به یو بل ته ګوري، تپوس به کوي د یو بل د حال که نه. نو قرآن مثال د دې دپاره ښه، کله قرآن ته ترغیب ورکوي چې ماحول به په دې جوړېږي، کله د دې دپاره بیانوي ترغیب توحید ته ورکوي چې ګوره دا کلمه ووایه، دا کلمه زده کړه، دا داسې کلمه ده چې د دې نه به ستا هر څه جوړ شي، جنتونه، میوې، نهرونه. سورة ابراهیم کی ویلی کنا سلی رشتم کے اللہ بیانی خواہ ضرب اللہ مثلا کلمتا طیبتا کشجرت طیبت اصلها ثابت وفرعها فی السماء. اللہ ویلی ادما کلمہ دیر برکتی دا گورے، دی مثال داغی ونی دے چڑی رخ استدا دیر عمدہ او ډیره پاکه ده، چې د هغې ونې مونږ چېرته ومې ځمکې ته رسېدلی، هوا موا او سیلې ورته څه نشي ویلی، او څانګې اسمان ته رسېدلي چې عمل کوي نو ځي په بره.
عمل قبلی کی خالت دا کلمہ بھی دے بنیاد دے کنا دوارا طرف بیان کری مسلو کلمت خبیصت یوم لے دیا کنا دوارا خبر واضح شی مثال لذیذ پا رہی کل عزیز پار مثال بیانی کہ مومنانو با خرچ کاؤں نغی سر بزر کی غم چی داوا سو فیدہ بئی ہو کرنو بئی یہ مثال اللہ دا عزیز پار بیان کا سورة البقرہ کی کہ مثل اللذین انفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبت انبتت سبع سنابلہ دا مثال چې يهود او نصارا واردو نو غیم خرج شروع کو په خپل احبار او رهبانو باندې چې موږ هم د خپل علماء او راهبانو له خرج کو مال بول ورکو چې موږ دا یوې روپۍ نه دور جوړ شي وګوره سورته ال عمران کې دا غی رد پاره یو سل ولسم کې مثال ذکر کو ستاسو دا نقبلی مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته تغي آيات تلان دي مفسرين ذكر كليو هذا مثل نفقة اليهود على أحبارهم ورهبانهم دا مثال اللہ ذکر کو دا یهود و دا غی نفقی چی غیب کل پا کل احبار و رهبانو اللہ وی دی مثال سدے دا خو یو توفان دے چی پا یو فصل باند راشی او فصل اسو دی حلاکی کی دکا چی اغسر مشرکی مجرمی کا نا دا غا استاسو انفاق او خرج فیدہ نکی چی تاز دان مومنانو سر برابر ہوئے دا خو حلاکت تے کلی مثال بیان کری درد دا شرک دا پارا چل دا رب العزت وی گورا زما مثال او دا دی مشرکانو دا آلیہا و مثال سنگا دے دا دی آلیہا سنگا دی او زما شان دے صورت نحل کے بیا رازی 75 پنزاو یانا ورب اللہ و مثلا عبدا مملوکا لا يقدر على شيء بياني الله مثال دو آلهة دو مشركين چه سنگ دي عبدا مملوكا لكن يو غلام دي دو بل پا ملك و دو بل پا قبضة كده دو بل پلاس كده لا يقدر على شيء فيس چه بانده نوه قادر ومن رزقنا ومننا رزقا حسنا او بلغا سوک دے چما علماء دولت ورکڑے دیر خیستا فہو ینفق منو سرا و جہرا او غتنا خرج کی سکارا پت ددوالن دی برابر دے مثال پیش کدو حق معبود حق او معبود باطل کل قرآن دا غید آلہا دے حانت پار مثال پیش کی اگر چه غی پی دیر خفی ہوئی ماذا اراد اللہ بی آزام صلح دی مثال کدھا اللہ سمت لبو چه بیان ہوئی ہے خفی پی تو قرآن بیانی دے دو زائے بیان کردی یو سورت العنکبوت کی او یو سلو اختم کی او بل سورت حج کی دری او یا کی دے دو زائے دا غید حق آرت او دے حانت پار بیان کردی سورت العنکبوت کی ویلیو 41 کے مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء مثال داغی خلقو چنی ولیدی بغیر دالانا نور اولیاء کمثل العنکبوت دیزان لسو جوڑ کری دی عنکبوت جالے جوڑ کری دا اتخذت بیتا اغمزان لکور جوڑ کری چی دیکی با امنی دیکی با حفاظتی وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ سورہ حج کی ویلیو دریاو یا کی چے خلقو اے تمام دنیا خلقو ضرب مثلا فاستمعوا له یو جیب مثال بیانو لشی وقوتا کی رہے
بے شکا کسان چتا سوتا آواز کو بغیر دال لانا لن یخلقو ذبابا یوم چنش پیدا کولے پیدا کول خوڑیر الوی خبر دا وَنْ يَسْلُبْهُمُ الزُّبَابُ شَيْلْ لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ کاغمچ تنس تختی پا فنجا کے دا غیر نشی خلاص ہو لیتنا وَوْفَتْ طَالِبُ وَالْمَطْلُوبُ تا دا غیر آلیہ و احانت یہ کہو ذکر باغی ہوئی چھے دی مثال کے سو مطلب خوئی زمون دا خدایانو بیزتی اکڑا کنا اوی دا دن بیانی بیا بیوی وینم نمنو چی دا قرآن دا اللہ کتاب دے زکا دا اللہ دیر لوے شان دے اگا ماشے اومہ کیا دے اگا انکبوت کیا دے اللہ اعظم شانن اللہ دا دین دیر لوے دے چی اگا مثال نو بیانے اگا مثال نو بیانے اللہ زکا ویلو چی ان اللہ لا استحی این یضرب مثلا ما دا پروانکم دا دے خبر دے کہ مثال بیانو ما کر سکم حریف غصہ شیو ڈیر کا نفر امثال دا قرآن دا دید پار دی نو رد چی کئی قوضاحت چی کئی نو کل پا قصو سرا کل پا امثال سرا او درین پا عجز دا آلیہو کل قرآن دا دید آلیہو عجز بیانی چیز تس دا آلیہ سکولش سے اختیار ور سرشتا کل تنا بالکل اختیار سلب کئی چری مالکان ندی نستاس دا پارا ندستان دا پارا سورت المائدہ کے واللہ سمیت کے ویلو لقد کفر الذین قالو ان اللہ والمسیح ابن مریم یقنان کافران دیا وکسان چی عیسیٰ علیہ السلام زوید مریم تے الہ ہوئے چدا خدای وے فالتے ویلیو قل فمن یملک من اللہ شیئن و توایا چی بیا با سوک دا اللہ طرف نزی موارشی ان ارادا یهلک المسیح ابن مریم و امہ و من فی الارض جمیعا کچر اللہ دا ارادا اکڑا چی حلاکم عیسیٰ علیہ السلام مورد دا مریم او طول خلقا اللہ وی گورے مکہ میں دنیا مروانا ہوئے کا نا یا بھائی سوک تپوس ان کی قل فمن یملکو تاسو آلیہ بیا تپوس کو لشی اگی سر اختیارات شتا سورت اعراف کے ہوئی یا اصل سلور نبی کے ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم اگر کسان کی تاسو تاواز کوئے بغیر دالنا تاسو بشان سے بندیان دی فدعوهم دے آواز و توقعی جستا سو حاجت پورا کی نشی پورا کولے ولی الہم ارجلو یمشون بیان ردیخ پیشتا چپاغی باندیو گرزی ام لہم ایدی یبتشون بیان لا سنشتے چپاغی نیولو کی ام لہم آئین یبصرون بیان سرگشتا ام لہم آذان یسمعون بیان وگنشتا نشتا دا سنگا خدائی کہ اس قوت ور سر نہیں نہ چر تتلیشی اگر دے دیشی نہ نیول کو لشی نہ قتل کو لشی نہ اور دل کو لشی دا ٹوکر استا سو خدے دے سمر عجز بیان کرے خا دے دا عجز دا آلیہ و باطلہ ہوئی فدی سر واضح کئی کنا سورہ یونس کی مطلع سمایات دیر مشہور وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَذُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ عجیبہ حلق دے عبادت کی بغیر دا اللہ ندا غچا چنو تسو نقصان رسولی شی انوال سنف اور کولی شی نسل عبادت کوئے وی دید پارے کیوں چی ہاو لائے شفاہونا انداللہ دیب اللہ سردمونگ پار خبر کیوں اللہ رب العزت پرت کی چی قلت نبیون اللہ بما لا یعلمو فی السماوات ولا فی الارض تاسو اللہ خبر رہے داغا چانا چی نپا اسمانونو کشتے ونپا زمکو کشتے
لاشي نشتا او خبروي چې زمونږ اهل هدي زمونږ شفاعت الله سره به شفاعت کوي الله وي زه نیم خبر ځکه چې شته دی نه نو سورت هود کې هم ویلي وو آخر کې یو سلیو کې چې قومونه هلاک کړل ملک یې پاک کړ الله وي وما ظلمناهم ما ګورې زیاتې نه دی کړې په دې باندې ولكن ظلموا انفسهم فقل ذان زياده فما اغنت عنهم الهتهم التي يدعون من دون الله من شيء اس پیدا ور نکلا کنا فما اغنت عنهم اس پیدا ور نکلا دی اقل الها دعي جزا مطلب چلاوی نشی کولی عاجز دی کلوی اللہ تفریات کی مشرکین در مکی و ملائک و عبادت کو سورت رات کے دیار لسم آیات کے اللہ رب العزت ہوئی چیغی خما تفریات کی و عاجزی کی ویسبح الرعد بحمده والملائکت من خیفته اگر رعد فرشتہ خدا اللہ تسبیح وائی او یواز اغنا طول ملائک ولی من خیفته اللہ نے یری گیا رو وقت ناغی تاسو خدایان گنے عجز دالے ہو اگر سید قیامت حال چی بیانی اگر طول عجز دکانا چلا با تپوس کی دا دینا و دا دی دا آلے ہو نچے دیس تاسو عبادت کرے وے اگر با انکار کی چنا منگا نیو خبر منگ تصفت لر چی دیزا منگا عبادت کرے وے پیو بل باندے بیا لعنت ہوئی لیکن دیو بل پکار بنی شیرات لے او سلورم دے وحن دا ادلو مشرکین ام دلیلو نشتے کنا اگید اخفل دین دا پارا اخفل عقیدی دا پارا دیر دلیلو نکتلی دی نا قرآن دا اگی وحن او کمزوری بیانی چی دا دلیل ندے کلپ دی طریقی سرا چی بالکل رد کی انکار کی چی دی دلیل نشتا اگر سورت نساء کی یوصل پنزش پیتا کی وی رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجت پیغمبران میں اولی گل خوشخبری ورکو ان کی رو ان کی لہر دید پارا چی دی مشرکانو دلیل پاتی نشی دیو بیاوی چی اللہ منگا نو خبر کلے پا دی طریقی باندے رد کی چی دی عقیدہ و دی دلیل بی بنیاد دی بلکل سا استقامت و سا ثبات نشتا کچر یو اعلان اوشو بیا بنا دی عقیدہ و نبی دلیلی دی سورت ابراہیم کی اگر شپگشتم آیات کی چویلیو چی دی دی عقیدہ و دی دن مثال کشجرتن خبیصتن اگر بوٹے دے اگر دیر ناکارا اور دیر خراب بدبویاں نجتست من فوق الارض چیز ازمو کی پسر پروت تے ما لہا من قرار سمح کا موالے نشتا سمضبوطی ہے نشتا دے تو معاہد یو اعلانو کنو دار سبا ختم خواد سورہ بنی اسرائیل کی دغا مطلب یو اتیا کی ویلو وقل جاء الحق وزہق الباطل وایا اعلان کا چی قرآن را گئے او شیطان ختم شو توحید را گئے شرک ختم شو زحق الباطل زحق دلیل را گئے ز باطل دلیل ختم شو کنا کل مطالبہ کی سورہ کہف کے اصحاب کہف ہو چی تقریر کو ز بادشاہ پا دربار کی دیویلیو کنا هاولئے قومن اتخذو من دونه آلہا دا زمون مشران دی منگا دی بھی ذاتی نکو وہ صرف دمرا و توائیو کہ لولا یاتون علیم بسلطان بین دی دلیل ولی نے پیش کی پخلا کی دبان دی لولا یاتون علیم بسلطان بین دلیل و سر نشتا
دا حق مقابلہ کئی. سورۃ انبیاء کی داسی مثال پیش کرو اتلسم آیات کی. دک مشرکانو ویلیو چی دا زمک آسمان اللہ دا دید پار جوڑ کری دی چی دا آغا کور دے لاندے چت لاندے فرش دے و برا چت دے او پکی رناگانی لگولی دی نو بیا والا زامن او لونہ ثابت کلو چی کور خوا بادی کنا اتخذ اللہ ولدن لگی دا آقی دوا اللہ رب العزت اصل سم کیوئی چی نا دا خما دی او بل مقصد دا پار جوڑ کلی دی بل نقذفو بالحق علی الباطل فیدمغه فیضا هو زاہد دا خما میدان جوڑ کلی دی کہ بد حق و باطل مقابلے کی گی اللہ وی ذرا غرزوم حق دا باطل لپاسا چی دا بری نیوشی رو غرزی گی تو چا پا سر باندے کا نا فیدمغه اللہ وی اغماس غول رو باسی جو بلی کی فیضا و ظاہر سروز پس گور نو بس ختم شی دا خو میدان جنگ دے چیزی کہ وہ حق و باطلی ہو بل سر مقابلے کی بل نقذف بالحق علی الباطل کلے پا دی طریقی ذکر کی چی اللہ وی گورا مشرکان دمر پخپل دین باندے کلک دی مضبوط کی او دلیل و سر نشتا سورة حج کی ویلو اتم آیات کیا من الناس من یجادلو فی اللہ بغیر علم بعض خلق دے جی جگڑی کئی حق پرست سرا اسو کی فی اللہ پا وحدانیت کی بغیر علم نو سر سا عقلی دلیل شتا ولا هدن انو سر سا کتاب شتا نقل بخوانو انبیاؤنا ولا کتاب منیر انا سر دا سے قرآن شتے اسی جگڑی کئی دلیل ور سر نشتا بے دلیل دین خود دین نہیں کنا بے کتاب دین وہن دا عدلہ دے تویلش ورا دی دو سورتوں کے صراحتن ویلی یو سورت لقمان کے درشم آیات کے ذالک بین اللہ هو الحق وانما یدعون من دونه الباطل اللہ وی دا کائنات ذکو لار دی چا اللہ حق دے اللہ موجود دے دی جی چا تفریات کی ناغ باطل دی اگر سنشی کولے ادھا آیات سورت حج کے امراوڑے ہو وانما یدعون من دونه هو الباطل دغا باطل لی چی دیئے لگیا دی عبادت کی دی طویلی شی وحن دا عدلہ و دا باطل پرستو ذکا قرآن دیر زائی چی خطاب قینو دا مخاطب پا زحم باندے بنا کی چی داغ دا خیالی نو تک داغی دا خیال لی چی مونگ سر دلیل شتا وی کنا خواہ داغی دا خیال لی چی زمونگ دین حق دے تا قرآن و تا ملت نم کی دی داغی دین تا گورا دا داغی پا زام کی دا سکے داغی دا زام چی مون سر دلیل نشتے اللہ رب العزت وی دلیل نشتا تاسو دلیل صرف اتباع و زون پا گمان پا ستلل او پا ہوا پا خواہشات پا ستلل دغه سے دا آبا و اجداد تابیداری کل دستاسو دین دے دا ویوزحوها بے اربعین قرآن وضاحت کی تاقیدی دا توحید او دا دی اصول پا سلور قسمان امور سرچیو پا کیا قصصو بالامثال او درے معجز دا غید آلہو او سلورم وحن کمزوری دا غید دلیلونو دی سر وضاحت کی ویحذر عن اربعین او قرآن خلق یرید سلورو خطرناکو جرمونو نچی دین او یریگی دین ازان بچ کے عن الکفر والشرک والنفاق والافترائی دا کفرنا خلق منی کی
دا شرک نہ خلق منی کئی دا نفاق نہ منی کئی اور دا دین ہے منی دا باطل پرستول کار پا دروغ و روان دی دمر دروغ دعوی با دین کئی اور دا پارا میں ٹول دروغ جوڑ کری گاڑی بے روان کری دا کفر نہ منع ہو قرآن ٹول داغے نہ ڈک دے کنا چداول نہ شروع کی سورۃ البقرہ یو سلو اختمنا نو بس ہر صورت کے اللہ وی چی کفر نہ جان بچ کے یو سلو اختمنا سورۃ البقرہ کی ویلی وامنو بما انزلتو مصدقا لما معکم ایمان راوڑے پاگے قرآن چمانا دل کرے دے تصدیق کی استاسو دے کتابنو ولا تکونو اول کافر به ولا تکونو اول کافر به امکی گیا وال کافران پدے قرآن دکا چاہتا چورا سید اوگے انکارو کنو دے پا قرآن باندے وال کافر شکنا اگر نور سرستو سیدو ندی خواب ذکر یو بندتا چی دا اللہ طرف نہ دین رارسی نہ پہ قرآن سر رارسی تو چی دے انکارو کی انداز شوالا کہ چی اول کفر ہے پہ قرآن باندیو کو اتشتم کی ویلیو کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم یہ خلق تا سنگا کفر کوئے کیف سمانا سو دلیل سرشتے یو بندت یو کار کی خوب دلیل یہ کی کنا تا سر تو دلیل شتے چھے دے کفر کارو نہ کوئے انکار کوئے دا اللہ نا وکنتم امواتا فاحیاکم سم یمیتکم سم یحییکم دا اگر پلا سکے اوڑے راوڑے و بیا کفر کوئے دا رد دا کفر کی یعنی الکفر دویم دا شرک نظام ساتل دے خوڑیر دے انو کلے کمویلیو سورہ بقرہ کی درشتم کی مراغلیو فلا تجعلو للہ اندادا بیا یوصل پنزش پیت کراغلیو جو من الناس من یتخذ من دون اللہ اندادا رد پا شرک دیتا ہوئی کل صراحتا اللہ رب العزت ہوئی سورہ عمران کی سلورش پیتم کی دعوت ورکی قل یا اہل الکتاب تعالو الى کلمة سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ یا اہل کتاب و راشے ددا سی او کلمی چی مرگری شو طول پاگئی کے برابر دا کنا منگا و تاسو طول بے منو اکس کلمہ دا اگر دا چی اللہ نعبد الا اللہ چنم بے حرب پاگئی کے لا دے چی لا لا سمت لفظ مکو اپ دو غیر اللہ عبادتو مکو دو بل چارا تعجزی و تعظیم لا اللہ نعبد الا اللہ ناغیو منگا خوچرین دیکھڑے عبادت دو غیر اللہ سوک دیوئی چو منگا بغیر دا اللہ نبل چا عبادت کرے نور پسی ہوئی چو ولا نشرک بھی شیئان نکنا اللہ عبادت کوئے منگا منو کوئی آواز کوئے یا نہ کنا دادر کی مصیبت تھی دلا ناگو دمانا دادا چولا نشر کبھی شیعا اوسر بسوک نشری کو اغیو منگا خوندی شرک کری داخو مشرکان دا مکی لگیا دینو کلو سر ملائک شرکی کلو سر لات و منات شرکیو کلو سرہو بلو دا منگا خدا شرک نہ دیکھڑے ندرین نمبر کی خبر واضح کرا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ خپل میند کی باپ پیری و موری دن جوڑو کنا جس بگی پیران شی مشران شی او اگا نور والا بیا لگیائی نو رو رو زیزی پا برا نو ترسجدی پوری و رسی دا مطلب دے ولا اتخذ بعضنا بعضا یہودو کی دا مرض دیرو غیب دا خپلو احبار و رحبان باقیدہ عبادت کاؤ کنا
نو کله صراحتن قران رد د شرک په دې طریقه کې ښه دومره واضحه کې د کلمې معنا ښکاره کې چې لا اله الا الله دا مطلب دی کنه کله الله رب العزت داسې پابندي کی دي چې خلقو ګورې هر ګناه معاف کوما خو شرک نه معاف کوما دې سورۃ النساء کې دو ځله ویلي یوزل شپاړسم کې ان الله لا یغفر ان یشرک به ډېر خلق دې کې غلطي کوي چې وی نو فرق نه کوي ان یشرک وی کنه دې ته خیال پکار کنه ان یشرک به په دې خو به بدعتیان موحدینو راګیرولو چې آیاتونه به سم نه شي ویلې داسې به یې ووایي چې قرآن ولې دغسې نه ورته ښه داسې به یې ووایي چې ته به حیران شې چې دا دې څه وایي کله به یې باقاعده په لوټ باندې درس کو اویت به یې ووایي غلطو خو نورم دغسې وو که نه که مونږ به ورته تنبیح ورکړه چېرته چېره دا د آیات غلط وي نو د قصته به یې هغسې وي هغه یو نو هغه به ټول عمر د سورې فاطر آیات وي چې ان شیطان لکم عدو نو ګوره دلته به سره مبین وي دلته به سره مبین نشته ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا نغبو سر ان الشيطان لكم عدو مبين مو وتوي خو غبل قصد بیا وچنا ولی زمون په بانګ یې کلمه نوې کنا زمون په بانګ به روزه نه ماتولا دا د پنځ پیریانو بانګ کله به غلطی کوله په سوره اعراف آیات به وی به ان هؤلاء متبر ما فی متبر دنو دا فرق به ونه کل ویروس تو سورہ تحریم کی آیات وی کہ کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین بیوی تسمیہ جمع پرخی نکو فاحش غلطے دیتا ہوئی کل ویروس سورت ابراہیم آیات وی مما انا بمصرحکم وما انتم بمصرحی لکہ داکم قرآن دے بمصرحکم وایا قرآن ولا دغس نورتو همون تا بے کل وابیان وے کل بے خوارج بے خوا نو لا یغفر ان یشرکا اللہ وی نبخم چی شرکو کرش بے اتصل وی اختم کی مویلو ان اللہ لا یغفر ان یشرک به اللہ چر نبخی و نماب کی جاو تر شرکو کرش و یغفر ما دون ذالک لمن یشرک او خکت گناہون بخی ما دون ذالک کل رد شرک پا دی طریقہ کئی ہے چید انبیاء ہونا نفی کئی اغیط ہوئی اعلانو کا سورت انام چی شروع شی سوال لسم آیات کی ہوئی قل اغیر اللہ اتخذ ولیا وائی وطا چوسو ما تداو لیاو خبری کئی کل کل بعد مشرکین راشی موحدین سرکا نا نو دیتا وی تاسو طریقه نه کړی موحد تا وی تا طریقه نه کړی تا پیر نشته دی ولی دا څلور طریقې خو وی جایز دی کنه کله وی دا حسن بصری نه راغلی دی دروغ وی کنه تا باندې به شرک کوي عجیبه حلق دی ښه نو پیغمبر پاک ته هم وی کنه چې ته زموږ مرګرتیا نه کوې قرآن کې سو سو ځایا امر راغلی چې ته ورته ووایا قل اغیر الله یتخذ ولیا بغیر د الله نه ونیسم بل څوک مددګار لکه تاسو چې نیولي دي دی ورته سورة انعام کې ویلو بیا چې انعام ختمېدو هلته هم ورته ویلي قل اغیر الله ابغي ربا ولی معنی وکړه
تاسو خو ولي رب ته وایه نو زه بغیر دغه نه بل څوک ونیسم. سورې زمر کې هم ویلي وو قل افغیر الله تأمروني اعبد، دا مطلب چې د ولي مطلب دغه یې کنه چې عبادت یې شروع کې نو زه بغیر د الله نه بل څوک ونیسم. فاطر السماوات والارض، یا مشرک بر او ګورا کته او ګورا ته کوم ځای پیدا شوی لوی شوی ده بغیر د الله نه بل چا عبادت کوي. وهو يطعم ولا يطعم، حضرت شیخ ویلی دی کې قرآن ډیر سخت کنزل کړي و ته دی پنه پوئږي. وهو يطعم ولا يطعم، ډیر بدی و ته ویلی چې دا هغې څه مطلب ده چې الله ټولو له طعام ورکوي او هغه له څوک طعام نه ورکوي، اجت یې نشته. که نلسم کی ویلیو سورت انعام کی قل ای شیء اکبر شهاده، ستاسو په نس باندې کم گواه ډیر لوی دی چې تاسو ته قبول او منظوري خوښه یې که نه؟ کم یو گواه دی؟ قل ای شیء اکبر شهاده، قل الله، ورته وایه دی خو نه پوهیږي چې الله ډیر عظیم گواه دی که نه. او هغه دا قرآن را لېږلی دی چې شرک مه کوئ. اینکم لتشهدون ان مع الله آلهه اخرى، ای مشرکانو تاسو دا خبرې کوئ چې الله سره نور مددګاران شته. قل لا اشهد، زه خو دا نه وایم. توبه توبه، زه خو داسې نه وایم. اننی بری مما تشرکون، زه د دې نه بیزار یم. نو کفر او شرک د دې نه منع. قرآن خلق یری چې دا کار ونه کوي، دا کار ونه کوي. کله ورته وایي سورة انعام کې دا ډېره واضح کړې ده. ټول څلور شپېتم کې وایي چې مشرکانو تاسو باندې چې سخته راشي او خیر خیریت شي، تاسو په خپله وایه چې یاره خو د مرګ سره برابر خبره وه، خو خیر خیریت شنو نو سوچو کوئ چې دا چا بچ کړی؟ دغه ځای د الله د معرفت دی که نه، د پېژندګلی دی. قل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر، وایه څوک دی چې تاسو له نجات درکوي د تیارو د وچې او د لمدې نه؟ تدعونه تضرعا وخفیه، تاسو ته چیغې وایه ډېر په عاجزۍ سره پرو ورو. هغې هم پوهېده چې دعا الله قبلېږي چې په دمه دمه یې که نه، الله به له سوال قبول کړو، خلاص به یې کړو. خو چې خلاص به شي نو بیا بیا خپل شرک کوو که نه؟ دومره سختو په خپل شرک کې چې ابراهیم علیه السلام ته یې په خپل وخت کې ویلي وو چې که چېرې ته زموږ د الهو نه منع نه شوي نو دی به ته نقصان ورسوي، نو دی به دله نقصان درکړي. ګورې ابراهیم علیه السلام ورته ویلي چې ګوره ما یاروی د الهو باطلو نه، او تاسو نه یارېږئ د الله نه چې هغه سره شرک کوئ. ما یاروی چې زموږ الهه به داسې کی داسې کی نقصان به درکړي دله، او تاسو د الله نه نه یارېږئ چې انکم اشرکتم بالله ما لم ينزل بي علیکم سلطانا، الله سره هم هغه خلق شریک کړی چې دلیل پې نشته. ما لم ينزل بي سلطانا فأي الفریقین حق بالامن، نو ته ویلو چې د امن لایق څوک دی دنیا کې؟ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، چې ایمان یې راوړی او شرک یې ورسره نه کړی، هغه د امن لایق دی که نه؟ دریم ون نفاق، ځان الله یری په قرآن کې خلق چې د نفاق نه ځان بچ کړي، یعنی شرک والکفر والنفاق. منافقت څه ته وایي؟ دا ډېر لوی مرض دی دنیا کې، او دا ډېر ډونګې څوک پرې پوهیږي نه. ځکه سورة البقره کې دې لپاره دیارلس آیاتونه وو چې
چغا بیا پخپل دے کے راضی او غی دریار لسو آیاتنو کی داغی پنزلس علامی ذکر کری نشاندہی او بیا کو چداو گورا دا دا منافق علامہ دا دیم علامہ دا دیم علامہ دا حدیث کی حدوم را نشتا کل دری راضی کل سلور راضی کنا سورہ بقرہ کی اتم آیات کی ویلیو من الناس من یقول آمنا باللہ و بالیوم الاخر وما هم بمؤمنین فجب بیوی چمونگا ایمان راوڑا دی پا اللہ پرز داخرتو اللہ وی وما هم بمؤمنین دا ایمان ندے زانت ساتھ ایوار ہے دو کی کئی بیمار دی سورہ حج کے تیرشیو فرون چی یول سمیات کی ومن الناس من یعبد اللہ علی حرف اغم منافقان چی عبادت کی دا اللہ خو پشاک ونتی کئی چی خوشالی کار سمی خو کئی منز راضی منزل امراضی سبق لامراضی عرص کئی اچھے لگا سخت پیراشی کنا عرص و تفریدی بیا کنا دیتا منافقان ہوئی کنا دقا سورت نور کی ویلیو چکل فیصلہ کے او دا قرآن ورتوینو نرازی اسوی چی آمنا باللہ و بالرسول او سلوی اختم دا سورت نور کی ویلیو واتوانا و چکل دا فیصلی وخشینو سمی تولا فریق منهم بے انکار کی ویمو بے پا قانون باندی فیصلکو وَنْ يَقُلْ لَهُمَ الْحَقُّ يَعْتُوا إِلَيْهِ مُزْعِنِينَ اگر پوئیری چی پا شریعت کی زمونگا فیدہ دا زمونگا خیر دے پا من درازی جماعت تا در منافقانو یعنی خپل فیدے و نقصان تا گوری چی خپل فیدے وی نو کاغا پا شریعت کی و کاغا پا قانون کی اگر پا سبزینو سورہ نساء کی ویلی ویوصل دوصل ویختم کی جن المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم منافقان خلق دے چری پخپل خیال کے اللہ سر دوکہ کئی چوئے اللہ ہم زمان پتیرو منصوبو نپوئی گئوئی منگا دمرا تجربہ را تحاصل لگا نا وهو خادعهم اللہ ہم دی تصوئی نا سزانور کئی ویمدوں فی تغیانے ہیں چید دی خیقین پیدا چو گورا زمان کار کامیاب شو اللہ ہم زمان پا حال پوا نشو سورہ نساء کی یوصل پینز سلو اختم کی ذکر ہوئی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دا منافقان بعد جہنم پاغا لان دی تاخانا کی دی لے دا سے زیور کو چی دی دا عمل سر برابر ہو کنا بولی دا دی پا حال دنیا کی سوک نپوئی دو خلق بہت آریانا چی دا خلق کو گورا کل عل تکی کل دل تکی ہر چاہ سر ازان حسابی کنا دا دی پا فتح وی پوانوشو چی دا مسلمانان دی که اندوان دی دا سے دینو دا دینو اللہ وی دیل بزاغ لان دی تب قدور ورکو ما سورہ صفا و منافقون پاول کی دا دی حال راغلو دیتا منافقان ہوئی سلورم والافتراء یری قرآن خلق لرا چکور دروغ جوڑ نکے دروغ جوڑو پس باند پا اللہ باندی پیغمبر باندی پا یوبل باندی دا طول افترائی کا نخواب سورت واحا کی وی یوش پیتم کی چکل ساحران را لمقابلی لہ نموسیٰ علیہ السلام والا لار جوڑ تازے و سر اکڑو او کی ناس و سر حق پرس دیتا ہوئی خواب یہ را ہوئی نہ پدی کی ناست و سرا ہوا تے نصیحت شروع کو کہ ویلکم لا تفترو علی اللہ کذبا ہلاک شے پا اللہ دروغ مجوڑ رہے فیسحتکم بعذاب ورے پا عذاب باندی با ہم لوٹ کی دروغ اسے جوڑ کری پا اللہ بھائی دقا سحر او جادوی چکاو دا دروغو کنا چپا دی کار کی گی لا تفتروا علی اللہ کذبا افتراء مکو ہے پال اللہ افتراء مکو ہے سورۃ انعام پا عقبات کرا غلیو آپ انزم عقبا سلورما
يوصل دول سمكي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. دي ويلو دا خلق دخا چدي يوبلتا آغلت خبري كي دروغ يوركلي زخرف القول سا بنياد ني دديد پارج خلق دوكا كي ولتصغى إلي أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة نويلي فزرهم وما يفترون فريدا فريدا چه دزان نجولول كي دزان نجين جول کرده دباتل پرستو دين طول دزان نجول کرده يولوه پڑ پڑا باسا پرتای سندو ويمونگا لغيو کنا فاجگانيو صدیقينيو او دا گرد مون شجره رسیدلی دا حضرت صدیق تا او کل حضرت علی تا او دا شجره کم دیوا قرآن خویلی صورت ابراهیم که چه نسبون و شجرو و لطول دروغ جندی دا برای صورت ابراهیم که خواب چه دا سمره چه نسبون بیان شویدی کنا دا دی علم نشتا چاہتا خواب نبی علیہ السلام انبیاء ویدیو عبداللہ بن مسعود روایتو چھے کذبن السابون الفاظو کذبن السابون دا نسبون والاو چھے سکری دن طولی دروغ کری دی خواب زان جوڑول کری و زان خوشحال کری پا دی بان چھے بس زما جت نشتا حدیو پخوا خلقو توی پی زمونگا رشتاں بل چا سر نکی گی مونگوی چی رشتی کو نو پلمی انتیو بل سر بکو بل چا سر نا نو ایو پل خواهی چی رشتی بنکو بل چا سر و بل پل اغا نظرانی و شکرانی خوره صدقی و زکاتو نا او چی اصلی سیدانی خوباغی دا حرامی کنا دا غی نظام نساته ابل پلوی چی مونگ برشتنکو زکا چی زمونگا خاندانو چت تی مونگ سر سوک برابر ندی دا طول افترا دا چه تا دیر کم خلق بی چی یہ بدا سکا نا سورہ نحل کی ویلو شپگ پنزوستم کی ویجعلون لما لا یعلمون نصیبا دا مشرکان مقرری پخپل مال کی دا غچا دا پارا چی پخپل نپی جنی برخا دا وی زمونگ دا و دا زمونگ دا آلی هاو دا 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 اللہ دا او دا زمونگ دا آلی هاو دا برخا و لکی دا برخا کم دیوا دا خود دا روغ جوڑ کرل چکن اللہ رب العزت ویلی چی آو زمان برخا هم کوئے دا دیوم برخا کوئے تلی لتسألن اما کنتم تخترون افترے کروانو ویجعلون للہ ما یکرہون وتصفوا السنتکم الکذبا ان لہم الحسنا دا بے مویخا کارون ایسا کول اللہ لے اگا گردول چی پخپل بے بد گنل پخپل لونا بدی شوی وی دا اللہ لونا شتکن ملائکو خا پخپل بے زن سر چابرخا نمان لے چی ما سر دی چابرخا نشتا دا زمان واحد ملکیت تے اگورا اللہ سر بے دبرخ خاندان وی دا دیکن تالکا پخپل بد گنی او اللہ لرے دا برخ خاندان کتلی دی او بیا تصفوال سنتو هم الکذبا و دی جب باندی دروغ وی چند لهم الحسنا زمونگ دا پارا اللہ جنت الفردوس پیدا کرے ہوئی خوا الحسنا اخیر دا صورت نحل کی ویلیو یو تل پینزم کی چیر دا دروغ سوک جوڑی و دنیا کی دا خم قرآن بویلی کنا قرآن کی خوار سشتا او ویلی دی کنا یو سل پینزم دا صورت نحل کی ویلی دی چه انما یفتر الكذب الذین لا یؤمنون بی آیات اللہ دروغ اغا حلق جوڑی چه دا غیب قرآن باندی یقین ایمان یعنی قرآن نویل دی نیز دکڑ دی نیب بطا پوئی گی دا غا حلق دروغ جوڑی چه قرآن ویلی اغا بچر دروغ جوڑنکی خواه
قرآن کی خدا کمال شتے گا نا انما یفتر الکذب الذین لا یؤمنون بآیات اللہ داغی دا اللہ پایتن باندی یقین نشتا داغی لگیا دی ار قسم دروغ جوڑی نو دا خلق با دی زیارتن باندی ولی اختا کرے دی کال پا کال نوی نوی دروغ جوڑی بخواه داوی چه دا ولی چه اونو دی دا عربو نراغلیو او دل تا جهاد کونو شهید شو نسمو دای پاغی باین دا خلقو نشکرانی نظرانی را طولی کری نبیا بیا داوی چه دا سمندر زکر دی پل نراغلی کنی که امانای بیا وڑی وان چه دا دل تا تا ولی پروت تکنن دا خوادیب اسم دا دی کچیان و مچیان و دا عقیده دا دا سمندر چرا تینکڑه دی نو دینا چاپی را اولیا پرات دی دا یو دی بل غایب شا دی و بل پکی مریم آبی دا طولی پکی را نقصا کر وی دا منگ دی پا حفاظت کیو کنا دکا بک که امانه بچ دا کنیوی سمندر خواتا بلکل پخلی که دی خواستا در دی عقایده نو می به مونږ د فلانی په حفاظت کیو داغه په منګول کیو داغه د لمنې د لاندې یو بیا به ولا دروغ جوړول چې د عبدالله شاه غازی قبر خوځي به وخت کې د پیر بابا په حق کې هم مشوره کړې وه چې قبر خوځي نو مخلوق ورمات شو هغه کال دومره دنده شوې وه ځکه هر څوک به راتله که نه او هغه څه چل کړی وو داغه په غلاف کې دننه څه یخي وو هغه د پاسه یو ته بل بل کړی و نو قدرتیه به خوځېده نو خلقو وګوره ته وایي خبر خوځي که نه چا به دا قیامت راځي و دا دې د خپلې دندې دپاره دروغ جوړوي الافترا نو قرآن مونږ یریږي چې ګوره شرک به نه کوئ کفر به نه کوئ منافقت به نه کوئ دروغ به نه جوړوئ دینه به ځان ساتئ که اربعین دغسی ده سلور و نور جرمون نبزان ساته التحریم لما حل چلا کم حلال کری دی نگوری غا حرام نکی پزان بانده او تحلیل لما حرم چکم اللہ حرام کری دی اغا حلال نکنه و تقول علی اللہ فاللا با اندزان نخبری جوڑی نکی والافتراء علی اللہ فاللہ بانی دروغ جوڑنکیں اگا مخ کی ابترا عام ہوا پا یوبل دروغ پا پیغمبران دروغ پا قرآن دروغ او دا مطلب صرف پا اللہ دروغ جوڑول دا سلور خبری دی تحریم لما احل اللہ دیر سی دون حلال پیدا کری دی او خلق باغی کی شک کری انو حرام کری پا زان باندی چی دا نخرو اسی دا معمولیو شکونو پا وجبان دی و دی انامو که سارو که اللہ رب العزت اجازت کرو کنا چه سمانیت آزواج دا تق اسمان پیدا کلی دا پاک دی حلال دی مشرکانو پا که بحیر جوڑکلا صاحب جوڑکلا وسویلا او حام چه بس دامون نکرو دا غصی دی زمانه که ام دیر خلقو یہ واضح دا خوراک سیزون نیا دی چه صد استعمال سیزون دی اللہ وی دا ماستاز پار نازل کری دی نعمت تی پزانی ما بنده وی دی وکل یوشی دا غیر اللہ پنم امانو یا بی غیل گوتی نوارولی چه بس دا خبر دا غیل او کدیتا چه اللہ سورونو اگا با خپشی نمونگ بغر کوای وی بیا مونگ حلاک شو پاک شیبا اگا بی حرام که پزان با ام با که تحریم را غیم با که نظر دا غیر اللہ را غیم کل با دا سو چه وی دا کپڑا و دا جامز و مونگ دا پارا ندخا دا پا مونگ با نخان رازی ناغا بین آغستا بیا ایچه دا مونگ واغون تو نزا مونگ بدن کی تکلیف راشی مرض پیدا شی کل با روزی چه بدی گنلی وی چه را پا د شورو پر از باندې خادی نه ښه ولی ځکه څه پیښېږي وایي د هغې پیښېدو نه ته بچ کېدی شي
اخو الله لکلی کنا بخام خاپی خیگی ده شورو روز که چل نده اخو الله رخپل طرف نفیسلی کئی خواه نو دی اگر روزی تا بیا بدگوری دا سنوی چل دا دا اللہ طرف نو آمون با توبو باسو اللہ نبسوال کو نو بس پا اگر روزی پوری اتروی دا روز دکن دا بلا دوی گورو تا اللہ وی روزی طولی زما دی و پاکی دی دی کسی نقصان نشتا کلی میاشتی بدی گرن دی دی طول پا حق کے قرآن پیسل کئی سورة بقرة يوصل أتش بيتك يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا يا خلقو خرى أغس زنة جزمك كذي حلال پاك ها دا كويش پردشه نا أحرام أو دا كويش مردار نا دق نظام ساته چه حلالي أو طيبي نخرى أغس هر سي گوره كلا بچرگ بانگو اندي باوي دابا نخرو ولی ویدا سپیره شوا پا بانگ باند سپیره شوا نو بیا بیا دغسیم چه تسپو تنا چولا استازانو کربی ولی گلی ولی پا غیر سپیره سود دا پخپلی نخوری دا گواری چه سشک دی تراغلی اونو چه بانگی وی خو برکتی شوان دا خو کبلی خوری که نخوری دا و خام خوری که دا شک دا وجه نشک بیکاو کل با دی بودیگانو ختمو کو سنمبه و تکی خودو بی بی رو جواغستنو بی گوره دیل با ما شمان خوال نرازی پخپل با تکی ناستو گوره ما شم بی نپری خودو آگی بچه غیوالی بی ننننن در دید پار ندیخو کن دستا دی پار خوی کن اگر مشرکانو آگا رسمون رواجونو پخن کن والله وی چی ولی حلال شی پزان حرام آوی داست کوی كلوا من ما في الأرض كلوا من طيبات ما رزقناكم دغسي سورة مائدة شروع كيغنو الله إعلان كي يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام أي مؤمنانو دا الله وعدي ومن دا ساروي طول حلال دي كده ذان حرام وحلال مجولة وي دا پاکی حرام دی دا پاکی حرام دی احلت لکم بهیمت الانعام دے رد کردے پاکا تحریماتو دغیر اللہ باندے یو سلورم آیات پا سورت المائدہ کی ویلیو چکل محرمات بیان شو چی دا مردار حرام دا وین حرام دا وخد خنزیر ما احل حرام دا موقوزاو نتویحاو متردیاو ما کل سبعو دا طول بیان کل نو دی سر غم پیدا شی چیرا دا حلالوی پکیوی سو نوی نو و جسو نو طول حرام شو کنا یسألونک ماذا احل لهم ستانا تا پوسکی چی اغا حلال پکی کم دی قل احل لکم الطیبات دا غا پاک سزو ندی کنا طیبات انعام دا غا دی ابھی ہم سرد اخکار مسئلہ ذکر کرا وما علمتم من الجوارح ذکر داری شکو چی دا اخکار منکو خوپا مردارو سی زنو باندی کو سپے مردار دے باز مردار دے باخوا غیرہ نو چی پا دی باند اخکارو شی خود دی خلو سرو لگی دا نو مردار نشو اللہ داری وضاحتو کچی نا دے ند مردارو لی وما علمتم دک علم را غلی ری د تعلیم غست ری اد علم دوم را برکت تی چی دا غا خلی پاک کرا و بدی شرط چی گوری تعلیم غستی خوا وما علمتم من الجوارح دی تویلی شی تحریم دا ما احل چلا حلال کری او دی پزان باند حرام کی اللہ وی داس مکوه پاک سیزون و حرام ہوئے داری حرمت دیر طریقی وی یا شکو کی چی بس داشی پا من خان رازی کنی بگورو مشرکانو پل ساروی ولی دو چی دیر قیمتی و دیر زر زر بلوی دو غٹی دو دیر خیراز باو دیوی ویر پا دی ساروی دو منگا شک پی داشی ولی ویدادی چی داسی غٹی گیا
زر زر لویږي او تاسو خیرازه ده خدا دته چا کتلی دي نو مونږ به دې په خپل استعمال کې نه راولو ځکه چې هسې نه چې هغه سړی رانه خفه شي بس دې ته وهم وایي که نه وهم دې ته وایي ښه تېر خلک په شرک کې مبتلا او د وهم د وجې نه چې په ده به د چا نظر لګېدلی دا دی ځکه داسې ښکلی دی او خیرازه دی ښه نو بس مونږ که دله ګوتې وروړې نه هسې نه چې څه نقصان راته ورسي بس دې به دغسې یي دا دې کارونه کله یوې ځکه چې ته واده کوي دم جوړ شو نو هغې کې به خیرات کړو خو مونږ به دله په خپله که نه کله به چې درګاه ته وړو نو بیا دا به ګورې بل څوک نه خوري د هغه ځای ملنګان به یې خوري دا د هغې دپاره منلی شوی دی ټول حلال سیزونه پاک سیزونه یې په ځان حرام کړي وو الله وایي دا پاک دی سورة مائدة و سورة انعام و دا سورتون خاص دا دي مسائل دا پار دي تحریمات و تحلیلات ذکر کی گر سورة انعام کی او سل و شپک درشم کی ہوئی چیغی کی بیاڑی روزا حتی چی عبداللہ ابن عباس سے بیلیو چی سوک دا عرب و دا جاہلیت نزان خبری نو آگا دا سورة انعام ریوسل درشم نا پلا اگورن دا ٹل دا عرب دا جاہلیت خبری کا نخا نیوسل شپک درشم کی ویلیو وجعلو للہ مما ذرع من الحرس والانعام نصیبا دا مشرکان اللہ لرم برخ کی پا خپل پسلونو کی پا خپل سارو کی پر دا قرآن دا مشرکان دا مکی ذکر کی چې ډېر بدنام دي او خلقو څومره بدګڼي چې دا مشرکان که نه دا جهنمیان وایي هغوی ستا نه ښه وو که نه ولې ځکه هغوی به خپل فصل او مال کې د الله برخه مخکې کوله او د خپلو الهو هغه به یې وروستو کوله فقالو هذا لله و هذا لشرکائنا وایي دا د الله برخه شوه د هغوی په خیال کې او دا زمونږ د شرکاو شوه ته د خدای برخه کې تا چیرې زکات ورکړی دی خو مشرک نه تپوس وکړه چې تا چیرې زکات ورکړی دی عشر دې ورکړی د خپلې ځمکې او یا صدقه فطر دې چېرته ورکړې ده یا چې تا سوګند کړی دی بیا دې مات کړی دی نو لستنه دې ماړه کړي دي نه ته خو درې ورځو روجو له راځې تپوس وکړي چېره د قسم څه کفاره ده وی زدا دریو د روجی گو نی سنو دا خو باغا سوک نیسی چی عجزی غریبی وسیه نکی زمرا ستا پا مال که دا خدای برخا نشتا خا او غیبا دا خدای برخا هم کولا و دا خدای علیه ها هم کولا او تا غیتا مشرکان وی او زن تا مسلمان وی و جعلو لله من ما ذرع من الحرس والانعام نصیبا خا بیا یو سل اته دیرشم کې وایي وقالو هذی انعام و حرس وایي دا څاروي او دا فصلونه چې دي حجر دا بند دي لا یطعمها الا من نشاء بزعمهم دا بل څوک نه خوري چې زمونږ څوک خوښي نو هغه به یې خوري په دې دا خیال اوس بزعم دا د هغوی زعم و دې ته ویلی شي تحریم د ما احل چله حلال پیدا کړی دی او دی ځان باندې حرام وي ګور صورت عراف کې وسره دینه ترقی کړی دا نو یو دیر شم کې وی چې خلق او تاسو ولي په ځان باندې ډیر سزونه بند کړی دي دا په خوا د صوفیو نه دا شی ډیر را روانو صوفیه داس خلق او ځان ته ډیر پاک او ډیر بزرگان او متقیان وي نو اغیبا پا خپلوم داسی کولا خپلو موریدانو تا بیموی چی گوره غطا غوحا دا با نخوره او غوری دا سیزونه چی کمو که قوت زیاده دین و زن ساته گوره ریکا دا خو چی سوک دا شوگر بیماری پر داکتر و تپالو خی
دا تا څنګه وایي چې دا مخورې دا مخورې کباب مخورې گبین مخورې غوړی مخورې دا خو دې هغه نعمتونه به بند کړو. او بل ویبیي د خامتا جامې به جوړوی ګورئ هغه په څلوره نیګز به کېده پخوا که نه وي دا جامې به اغوندې ګوره د الله نعمتونه یې پې بند کړي وو ښه خوراکونه یې پې بند کړي وو وی ولې وي دا چې سړی خوري نو بدن کې طاقت پیدا شي نو بیا ځان نه شي را ټینګولې ګناهونه ترنه کېږي نو ته په دې په پیتې او په تورۍ باندې ځان را ټینګې قرآن او سنت خو په دې دلیل دی چې ښه خوراک کوه چې د الله عبادت وکړې او د دې شعبان په میاشت کې نبی علیه السلام روژه منه کړې وه چې دې کې به روژه نه نیسې نفلي ځکه بیا به روژې ته کمزوري شي نو دین خو د دې اجازت کوي چې څومره ښه خوراک کولی شئ څومره ښه جامه ښایسته اغوستې شئ نو سوره عراف کې نه دي ویلي او دیرشم کې قل من حرمه زینة الله التي اخرج عباده والطيبات من الرزق دي توای چې دا چا در باندې حرام کړی دي چې دا مخره دا مخره او دا ما غونده تاسو قیمتي سيزونه مکوي کله به وي وی دي دي ته متکبر وی دي شي کنه متکبر د الله بد شي کنه نو د قران نه خبر او نه د حدیث نه پیدا فیصله کو صحابه وکړي وا چې تکبر لفظ راغی نو صحابه کرام او نبی علیہ السلام نه تپوس وکړو چې مونږ کې هر یو تن دا غواړي چې دا هغه جامه دې ښایسته وي دا هغه پیزار دې قیمتي نو دا به تکبر وي. نبی علیہ السلام وایي نه دا خو جمال دی وان الله جمیل یحب الجمال الله پخپله هم جمیل دی او هر چا سره محبت ساتي چې هغې د حسن او د ښایست کوشش کوي غور کوي پی تکبر دې ته نه وایي تکبر څه ته وایي بخاري کې راغلی وو چې بطر الحق و غمت الناس چې د حق انکار کوي خلاف کوي او حق پرستو ته بد ګوري نو دغې ته تکبر وایي. ښه تکبر په جامه کې نه دی په خوراک کې نه دی په ځای او په مکان کې نه دی تکبر د انسان په سینه کې دی ښه چې د حق خلاف کوي او حق پرستو ته بدې ردې وي او سپک ورته ګوري وغمت الناس نو دې ته تکبر وایي نو هغې تکبر جامې له راوستې وو زینت له راوستې وو. من حرم زینت الله التي دویم دی تحلیل د ما حرمه د هغې الټه خبره ده چې کوم سیزونه الله حرام کړي دي نو ګوره هغه به حلال ګڼل مردارې خوړي اوس هم خوري وینې به اسکي وی دې سره زیړې لرې کېږي د اختر په ورځ به د خلکو جام اونیو قربانۍ ته او وینه به یې جمع کړه زګ به پرې راته وی دا د زیړې دارو دي نو جام بټل به یې په ځان راواړو که نه ګوره حرام سیزونه یې خواړه هغې کې شه د څه شفا ده ښه مردار سیزونه خوري نو الله وایي دا خو حرام شوي دي نو تاسو څنګه په ځان باندې حلال ګڼئ اګوره نور محرمات پرېږده خو دا محرمات چې وما اهل لغیر الله دی چې دا په دې درګاهونو کې څومره سیزونه کېښودې شي او یا حلالولی شي یا څه او دا خلق داسې خوري چې دلته هم ځان سر را وړي نو ګاونډیانو له هم ورکوي دا هم ځان سر را وړي دي تاسو هم وخورئ چې ثواب هم وشي ولې دا څه دي وي دا خورده ده که نه دا تحلیل لما حرمه دی که نه الله حرام کړي دي او دوی ورته خورده وایي چې یې خیر دی که تا له ښه نه ده خو سکه یې وکړه چې ثواب دې وشي نو دویم دا دی چې الله وایي ځان به ساتي د تحلیل د ما حرمنا دی خو د اول نه شروع کړو سوره بقره کې یو سل درې اویا کې انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اهل به لغیر الله دا سیزونه الله حرام کړي
کلے ابدی حرام کڑی لکدا شو تا ابدی حرام دی ټول مرد پاره کلے وقتی طور یوشی حرام کڑی چې دلګ وخت د پاره می تاسو باندې دا حرام کړل بیا خیر دی هغه کوم دی هغه سوره مائده پاول کرا وری احلت لکم بهیمۃ الانعام الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید غیر محل الصید ورچ بحرم کیے نخکار ان کے داتا سبان حرام دے